دوستانو آیا تاسو غواړئ په خپل موبایل کې دغه رقم د شاعري والا ویډیوګانې جوړ کړئ؟ دنیا لیونې کړی یم هر څوک وایي چې جان دنیا لیونې کړی یم هر څوک وایي چې جان امیر په سپینه غاړه زنګوم لکه د مار ډېر خیال ښکلي د سمې که د غره ښکلي دي ټوله دنیا کې پښتانه ښکلي دي او خیر دی د بل چا نه پوښتنه وکړه زما بریتونه ستا باڼه ښکلي دي. مستی او تماشې خو زمونږ هسې یو عادت دی مستی او تماشې خو زمونږ هسې یو عادت دی په زړونو کې صفا یو تجربه وکړه صاحبه. نو دوستانو که چیرې تاسو هم غواړئ په خپل موبایل کې دغه رقم د شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ نو دغه ویډیو ستاسو لپاره ده. په دغه ویډیو کې تاسو ته مکمله طریقه درښیم تاسو څنګه کولی شئ په خپل موبایل کې دغه رقم د شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ. او دوستانو کوم په هر زبان کې جوړولې کوم په اردو زبان کې جوړولې کوم په پښتو زبان کې جوړولې نو به تاسو په ډېرې اسانۍ سره وکولی شئ په خپل موبایل کې په ښایسته ښایسته ډیزاینو کې د شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ. کوم چیرې ویډیو خوښه شوه نو ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. دوستانو دغه د شاعري والا ویډیوګانې تاسو په کاین ماسټر کې جوړولی شئ په ان شاټ کې جوړولی شئ او په کیپ کټ کې جوړولی شئ. نن سبا زیاتره خلک کیپ کټ استعمالوي نو زه هم تاسو ته په کیپ کټ کې طریقه درښیم تاسو څنګه کولی شئ په کیپ کټ کې د شاعري والا ویډیوګانې جوړ کړئ. نو دې لپاره سمپل تاسو په خپل موبایل کې کیپ کټ اپلیکیشن خلاص کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې کیپ کټ اپلیکیشن خلاص کړئ بیا به سمپل تاسو په دغه نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړئ دلته بیا سمپل تاسو په فوټوز باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په فوټوز باندې کلیک وکړئ نو دلته دوستانو تاسو په هر تصویر باندې شاعري لیکئ. سمپل تاسو دلته هغه تصویر سلیکټ کړئ. کله تاسو هغه تصویر سلیکټ کړئ لاندې به بیا تاسو په ایډ بټن باندې کلیک وکړئ. کله چې دوستانو تاسو په ایډ بټن باندې کلیک وکړئ ګوره دغه تصویر په کیپ کټ کې ایډ شو. اوس به دغه تصویر سمپل لیک غټ کړئ. کله چې تاسو دغه تصویر لیک غټ کړئ نو اوس راځو په دغه تصویر باندې شاعري لیکو شاعري راخو نو سمپل بیرته په دغه خالص باندې کلیک وکړئ. که چیرې تاسو په دغه تصویر باندې کلیک کړی و دلته تاسو د اورلی اپشن نه درکوي تاسو په دغه خالص باندې کلیک وکړئ نو بیا به سمپل بیک ته راسي نو دلته ګوره اوس تاسو ته د اورلی اپشن درکوي. په دغه اورلی اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په اورلی اپشن باندې کلیک وکړئ بیا به سمپل تاسو په ایډ اورلی اپشن باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ایډ اورلی اپشن باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو په ویډیوز باندې کلیک وکړئ. دلته ما ایسو د شاعري والا ویډیوګانې را ډاونلوډ کړي دي نو دغه ویډیوګانې زه تاسو ته ایسو نه درښکاره کوم. ګوره دغه ویډیوګانې دي دغه ویډیو ده دغه ویډیو ده. نو دوستانو دغه ویډیوګانې به تاسو له کومه ځای را ډاونلوډوئ نو دغه یوټیوب ځینې ډک ده دغه ټولې ویډیوګانې تاسو له یوټیوب څخه ډاونلوډولی شئ. تاسو به سمپل په خپل موبایل کې یوټیوب خلاص کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې یوټیوب خلاص کړئ سرچ ته به راسي په سرچ به تاسو ولیکئ پښتو شاعري ګرین سکرین. کله چې تاسو پښتو شاعري ګرین سکرین ولیکئ تاسو ته به دلته دوستانو بیخي زیاتې ویډیوګانې راواړوي بیخي زیات تر زر هم زیاتې ویډیوګانې دي. نو دلته سم اوس هره ویډیو خوښه وه سمپل دوستانو تاسو په هغه ویډیو باندې کلیک کوئ. اوس مثال دغه ویډیو ده په هغه ویډیو باندې کلیک کوئ. ګوره دغه ویډیو ده. نو دغه رقم دوستانو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دغه ډاونلوډ کړئ لاندې ډېرو کسانو ته به د دې ډاونلوډینګ نه وي زده دغه به تاسو ډاونلوډوئ څنګه لاندې ګوره تاسو ته دلته د شیر بټن درکوي په دغه شیر بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. تاسو به سمپل په خپل موبایل کې یو کوچنی ډاونلوډر انسټال کړئ د سنیپ ټوب په نامه. سنیپ ټوب ډېر خوندور تیز ډاونلوډر ده. د فیسبوک ویډیوګانې هم تاسو کې ډاونلوډولی شئ د یوټیوب ویډیوګانې هم کې ډاونلوډولی شئ. هغه ډاونلوډر په خپل موبایل کې انسټال کړئ. د سنیپ ټوب ډاونلوډ لینک زه تاسو ته په اول کمنټ کې درکوم هغه ځای تاسو په ډېرې اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. کله چې تاسو هغه په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو بیا به سمپل دوستانو دلته تاسو لاندې راسئ نو لاندې ګوره تاسو ته بیا دغه د سنیپ ټوب آیکن درکوي دغه د ډاونلوډ بټن درکوي. بیا به خالي په دغه ډاونلوډ بټن کلیک کوئ. کله چې تاسو په دغه ډاونلوډ بټن باندې کلیک کوئ نو دغه ویډیو به تاسو په فل ایچ ډي کې ډاونلوډوئ. تاسو به په 720 پی کې ډاونلوډوئ یا به په 1080 پی کې ډاونلوډوئ نو دغه ویډیو بیا صفا راځي. نو کله چې تاسو د خپل خوښې ویډیو ډاونلوډ کړئ نو هغه ویډیو بیا هلته تاسو کې ورکولی شئ. او کوم چیرې افیکټسونه ډاونلوډول هغه افیکټسونه هم دلته کې موجوده دي. په سرچ کې خالي تاسو ولیکئ ګرین سکرین افیکټس. کله چې تاسو ګرین سکرین افیکټس ولیکئ دوستانو دلته بیا تاسو ته افیکټسونه راړوي نو دغه افیکټسونه هم تاسو په خپل ویډیو کې شاعري والا ویډیو کې ورکولی شئ. ګوره دغه د ګلانو والا افیکټسونه دي دل والا وور والا افیکټس دغه زه مخته په ویډیو کې استعمالومه دغه ټول تاسو ډاونلوډولی شئ او بیا هلته په ویډیو کې ورکولی شئ. کله چې تاسو د خپلې خوښې شاعري او افیکټسونه را ډاونلوډ کړئ بیرته به راسئ کیپ کټ ته. په کیپ کټ کې له ځان هم دوستانو ډېر افیکټسونه دي هغه هم درښیم چې هغه به تاسو څنګه استعمالوئ. نو کله چې تاسو دلته دوستانو د خپلې خوښې شاعري ډاونلوډ کړئ
اوس مثال دوستانو زه دلته دغه شاعري ورکومه په دې باندې ما کلیک وکړئ دغه زور کومه هغه شاعري به سلیکټ کړئ لاندې اډ بټن ده په دغه اډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ کله چې تاسو په اډ بټن باندې کلیک وکړئ دغه شاعري دلته اډس وله ګوره اوس که زه چیرې دا پلی کړم ګوره شاعري خو اډس وله خو دی د ګوره دوستانو شاته زرغونه پرده د ورسره هغه زرغونه پرده به تاسو څنګه ختموئ خالي په دغه شاعري والا ویډیو باندې به تاسو کلیک وکړئ لاندې به تاسو کروما کې په نامه اپشن پیدا کړئ ګوره دغه اپشن د کروما کې ورته لیکلی ده په دغه کروما کې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به دوستانو تاسې زرغون کلر وښایاست ګوره په دا زرغون کلر به کلیک وکړئ بیا به لاندې انټنسټي ته راسئ په انټنسټي باندې به تاسو کلیک وکړئ دغه انټنسټي به ور زیاته کړئ هلته به خط ته ګوري سرسونه سم راځي په هغه به یې پرېږدئ په شیډو کې دلته تاسې شیډو سایه هم خط ورکولی سئ سمپله په ټیک مارک بټن کلیک وکړئ ګوره هغه دلته بس ختم سو اوس تاسو کتلی زه راځو دا خط لاندې راوړو خالي په خط باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په خط کلیک وکړئ دا خط ګوره تاسو غټوئ کوچنی کوئ هم سي د ګوتو په ذریعه سره نو دا خط زه دلته لاندې راوړم اوس د غونډ صحیح په دغه ځای باندې کړم نو دغه رقم اوس خو دلته ګوره موږ ختم راوړی ختم هم صحیح کوي اوس راځو نور هغه ور والا افیکټس راوړم بیا به سمپل تاسو په دغه اډ ورلی اپشن باندې کلیک وکړئ کله تاسو په اډ ورلی اپشن باندې کلیک وکړئ ګوره دغه ور والا افیکټس ما دلته ډاونلوډ کړی دی ګوره دې په اول سر کې دا خط ځینې ختمو دغه به سمپل تاسو اډ کړئ کله تاسو دغه اډ کړئ ګوره دې په اول سر کې فالتو خط نور دا خط ځینې ختمو نو دا ویډیو به تر دې ځای راورسوئ کله چې ور شروع کېږي دلته به یې ودروئ بیا به دغه سپلیټ کړئ په دې ویډیو به کلیک وکړئ دلته سپلیټ اپشن درکړي دغه سپلیټ کړئ نو دغه ویډیو ځان ته سو دغه ځان ته اوس به دغه تاسو ډیلیټ کړئ په دې به کلیک وکړئ دغه به تاسو ډیلیټ کړئ کله چې تاسو دغه ډیلیټ کړئ بیرته به دغه افیکټس دغه اول سر ته راولئ نو په ټوله ویډیو به هغه ور والا افیکټس راسي دا ما پلی کړئ اوس دغه افیکټس به دوستانو بیرته تاسو سلیکټ کړئ دلته به تاسو فل سکرین کړئ دوستانو دغه تاسو اړوئ هم سئ دا رقم هم کوئ سئ دا رقم هم کوئ سئ رقم هم کوئ هغه رقم هم کوئ نو دا زه مثال خالي لوړو لاندې غواړم نور یې نه غواړم هغه به تاسو سلیکټ کړئ اوس ګوره زه دا پلی کړم اوس دا زرغونه پرده ختمو بیا به لاندې راسي ګوره دغه ګرین سکرین به سلیکټ کړئ بیا به په کروما کې باندې کلیک وکړئ بیا به سمپل دلته زرغون کلر سلیکټ کړئ په انټنسټي باندې به تاسو کلیک وکړئ انټنسټي هلته ور زیاته کړئ هلته ویډیو ته ګورئ هر څونه سم راځي په هغه به پرېږدئ شیډو هم تاسو ورکولی سئ ګوره هغه د ور والا افیکټس هم په استعمال سو زه راځم دا پلی کوم ګوره نو زه راځم ګوره دلته دا خط ډېر لاندې د خط لیک پورته کوم بیا به سمپله شاته راسئ په دغه اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ دلته په خط باندې کلیک وکړئ په خط چې کله هم تاسو کلیک وکړئ نو دغه خط زه لیک لوړ کوم ګوره اوس بلکل صحیح زه دا فل سکرین کوم دا ما فل سکرین کې زه تاسو ته پلی کوم اوس راځو دوستانو نور افیکټسونه په استعمالو د کیپ کټ خپل افیکټسونه استعمالو کیپ کټ خپل افیکټسونه چیرې دي سمپل به دوستانو په د خالص باندې کلیک وکړئ شاته به راسئ شاته کله هم تاسو راسئ ګوره تاسو ته د افیکټس په نامه اپشن درکوي او هو دوستانو دا خبره تاسو یاد ساتئ دغه ویډیو به سر ته راولئ صحیح ده دلته به په سر باندې ودروئ لاندې افیکټس اپشن درکوي په دغه افیکټس اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ بیا به تاسو په ویډیو افیکټس اپشن باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په ویډیو افیکټس اپشن باندې کلیک وکړئ په کیپ کټ کې دلته بیخي زیات افیکټسونه ګوره دغه افیکټس ده ګوره هغه افیکټس هلته په استعمال سو دغه افیکټس مې نو خوښ دغه ګوره هغه لیکي والا افیکټس ده دغه افیکټس مې خوښ ګوره هغه هم په استعمال سو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دوه درې افیکټسونه په ور په استعمال کړئ دغه افیکټس هم په استعمال کړئ دلته به بیرته شاته ولاړ سئ ګوره دغه افیکټس دلته راغلی ده دغه زه په ټوله ویډیو غواړم دغه به دا رقم کش کړئ په ټوله ویډیو به دلته راولئ اوس به بیرته په دې خالص باندې کلیک وکړئ بیا په ویډیو افیکټس باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو هغه دویم افیکټ سلیکټ کړئ یعنې اوس تاسو بل هر افیکټس ورکوئ په هغه افیکټس مثال دغه افیکټس مو ورکوئ ګوره هغه هلته کیټس اوس دغه افیکټس موږ ګوره ډېر لاسټ ته راغلي یو زه بیرته سر ته ځم دلته رالم اوس دغه افیکټس استعمالوم ما په ویډیو افیکټس باندې کلیک وکړئ نو دلته اوس دغه ټول افیکټسونه دي دغه افیکټس په استعمالوم نو په دې کې بیخي زیات ښایسته ښایسته افیکټسونه دي دوستانو دغه افیکټس ته دغه ټول افیکټسونه تاسې په استعمالوم ګوره دغه افیکټس ته مثال ما دغه افیکټس سلیکټ کړئ صحیح ده په هغه افیکټس باندې ما کلیک وکړئ دلته ګوره ایډجسټ اپشن هم درکړي په دې کله تاسو کلیک وکړئ رنګ یې تاسو تیزوئ او زیاتوئ هم سي فلټر یې ورکموئ زیاتوئ سي نو سمپله هغه افیکټس به کلیک وکړئ کله چې تاسو په هغه افیکټس باندې دوستانو
کلیک وکړئ دوستانو. په ټیک مارک بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ټیک مارک بټن باندې کلیک وکړئ نو دغه به تاسو په ټوټل ویډیو باندې راولي. کله تاسو دغه په ټوټل ویډیو باندې راولي نو ګور دوستان تاسو کتلی شئ په څونه اسانۍ سره دغه ویډیو جوړه شوه. دغه ویډیو زه پلی کوم. ګوره نو دغه رقم دوستانو اوس که چیرې تاسو غواړئ دغه ویډیو سیو کړئ پورته ایکسپورټ بټن ده په دغه ایکسپورټ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ایکسپورټ بټن باندې کلیک وکړئ نو دغه ویډیو به 100% ته ورسیږي او دغه رقم ستاسو د موبایل په ګیلري کې به سیو شي. نو دوستانو په ډېر اسانه طریقه مې در وښوی. خدای دې وکړي ستاسو ټولو سر په خلاص شوی وي. د دغه طریقې په ذریعه سره دوستانو تاسو په ډېرې اسانۍ سره کولی شئ چې په خپل موبایل کې د شاعري والا ویډیوګانې جوړې کړئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ، له خپلو دوستانو سره یې خامخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانې کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.